students, I hope that you are in fine and healthy shape. I am Nasir Ahmed Aimal, biology teacher at Omeed Private High School. You know that our school has arranged an e-schooling and homeschooling program for the students to stay at home and continue their studies. Today we are going to study the vascular plants. We have divided the plants into two categories. The first one was the non-vascular plants and the other one was the vascular plants. Today we are going to study the vascular plants division. Vascular plants are those plants that contains a transport system for the transport of their materials. Vascular plants یا ویایي نباتات هغه نباتات ته ویل کیږي کوم چې د خپلو موادو دپاره یو د ترانسپورټ یا د انتقال یو سیستم ولري یا هم یو ویایي نسج ولري. In plants, these tissues or these vascular tissues are the xylem and phloem tissues. The xylem tissue transports water and minerals from the roots to the leaf, and the phloem tissue transports nutrients and oxygen from the leaf to the other parts of the plant. ویایي نسجونه پر دوه ډوله دي په نباتاتو کې. لومړی د هغه څخه زایلم او دوهم یې فلویم. زایلم نسج وظیفه دا ده چې اوبه او منرالونه چې د هغه د ریښې په واسطه باندې د ځمکې څخه تر پاڼې پورې ورسوي، او د فلویم وظیفه دا ده چې د پاڼې کې چې کوم غذایي مواد جوړ شوي دي هغه د نبات نورو برخو ته ورسوي. Plants with vascular tissues are called vascular plants. هغه نباتات کوم چې ویایي نسجونه ولري هغه ته موږ تاسو ویایي نباتات وایو. And have roots, stems and leaves. These plants have true roots, stems and leaves. We are going to study some characteristics of the vascular plants. The first characteristic is that vascular plants have a root, a stem and leaves. د دغه نباتاتو ځینې خصوصیات موږ تاسو مطالعې لاندې نیسو. لومړی دا دی چې دغه نباتات ریښه، تنه او پاڼې لري. Most of them live on land. Most of them live on land. زیاتره د دغه نباتاتو څخه پر وچه باندې یا هم پر ځمکه باندې ژوند کوي. They are more complex than non-vascular plants. دوی نسبت غیر ویایي نباتات ته یا نن واسکولر ډیویژن ته ډېر مغلق او پیچلی ساختمان لري. Their size ranges from 1 centimeter to 100 meters. د دوی د اندازه چې کومه ده هغه د 1 سانتي متر څخه بیا تر 100 مترو پورې، یعنې په دغه ډیویژن کې چې کوم نباتات دي هغه د 1 سانتي متر څخه نیولی بیا تر 100 متره پورې جګواله لري. Vascular plants are divided into two groups. One is seed vascular plants and the other is seedless vascular plants. ویایي نباتات موږ تاسو پر دوه ګروپونو ویشو. لومړی د هغه څخه یې سیډ پلانټ یا تخم لرونکي نباتات یا سیډ واسکولر پلانټس تخم لرونکي ویایي نباتات and seedless vascular plants یا تخم نه لرونکي ویایي نباتات چې د دې دپاره موږ تاسو د سپرماټوفایټ او ټیریډوفایټ اصطلاح کاروو. First we are going to study the seedless vascular plants. اول به موږ تاسو هغه نباتات کوم چې تخم نه لري خو انتقالي نسجونه ولري دغه نباتات به تر خپل مطالعې لاندې ونیسو. Seedless vascular plants also known as ferns and their allies. تاسو په دغه تصویر کې چې کوم وینئ دا د ferns یا د seedless vascular plants یو تصویر دی. په دغه seedless vascular plant کې یا نباتاتو کې موږ تاسو فرنز او د هغو کم نور سپیشیز چې دی هغه په دغه ګروپ کې شامل دي. په
په دغه ګروپ کې موږ تاسو د نباتاتو 12,000 نوعې موجودې دي، یعنې د نباتاتو په seedless vascular plants ګروپ کې موږ تاسو 12,000 نوعې نباتات لرو. Members of these groups is widely spread in wet areas. زیاتره د دغه ګروپ کوم غړي چې دي یا کوم سپیشیز چې دي هغه په لندو سیمو کې ډیر پیدا کیږي، یعنی هغه ساحې چې لندبل ولري یا هغه ساحې چې سمندري بحرونو ته نږدې یا اوبو ته نږدې واقع وي، په هغه ساحو کې دوی زیات پیدا کیږي. Ferns often grow in areas that most other plants cannot. په seedless vascular plant یا په تخم نه لرونکي ویایي نباتات کې فرنس چې کوم دي د هغو یو خاصیت دا دی چې دوی په داسې سیمو کې غټیږي یا داسې سیمو کې دوی وده کوي په کومو سیمو کې چې عادي نباتات ژوند نشي کولی یا وده نشي کولی. وروسته د هغه څخه کله چې دا فرنس یا دا seedless vascular plants کې چې کوم سپیشیز دي هغه ډیکمپوز سي، تجزیه سي، دوی د خاورې سره یوځای کیږي، بیا د ډبرې سره یوځای کیږي. د دغه ډبرې سره د یوځای کېدو وروسته دوی د نورو نباتاتو د پاره یو ویلیوبل سویل برابروي، یعنی د نور نباتاتو د پاره داسې یو خاوره برابروي ترڅو هغه هم په دغه برخه کې وده وکړي. We are going to study some characteristics of pteridophytes. The seedless vascular plants یا د غیر ویایي تخم نه لرونکي نباتاتو ځینې خصوصیات موږ تاسو وایو. Members of pteridophytes are spore dispersing plants. It means that the species or the members that are present in the pteridophytes are in pteridophytes spread their spore in order to reproduce themselves. د دغه نباتاتو کم سپیشیز یا نوعې چې دي هغه سپور ډسپرسینګ دي، یعنی دوی خپل ګرده و محیط ته یا هم خارجوي خپل ګرده انتشاروي او د هغه څخه وروسته نور نباتات د دغه ګردې څخه رامنځته کیږي. Water is required for the reproduction of these plants. موږ وویل چې دغه نباتاتو زیاتره برخه چې دغه په لندو ایریاز کې یعنی په هغه ساحو کې چې لندبل زیات وي پیدا کیږي. اوبه د دوی د ریپروډکشن لپاره یا د دوی د تکثر لپاره په دا خطر باندې پکار دي ځکه د دوی کم سپور چې دی یا د دوی کم ګرده چې د هغه د اوبو په واسطه باندې د یوه ځای څخه بل ځای ته انتقالیږي. Their stems are green and do photosynthesis. بل خاصیت دا دی چې د دوی کم تنې چې دی هغه ګرین یا زرغونې دي په دا خطر باندې چې دوی کلوروفیل لري. موږ تاسو ویل چې د کلوروفیل یوه وظیفه دا ده چې هغه نبات ته زرغون رنګ ورکوي. and do photosynthesis او د ضیایي ترکیب عملیه چې کومه ده هغه د دې نبات د تنې په واسطه باندې ترسره کیږي because they have the chlorophyll pigments. ځکه دوی د کلوروفیل کم دانې چې دي هغه لري. There are 4 types of pteridophytes. په دغه seedless vascular plants کې موږ تاسو 4 ډوله لرو چې د هغه څخه لومړی چې دی هغه pterophyte یا ferns دي، lycophytes، clubmoss، spinophytes، horsetail and coelophyte یا whisk ferns. Ferns have been the most successful of the seedless spore producing vascular plants. په دغه seedless vascular plants کې چې د ferns کم نوعې یا سپیشیز چې دی هغه ډیر وتلي یا ډیر مشهوره دي ځکه دوی په زیاتره ساحو کې دي ډسټریبیوټ سوي دي، توزیع سوي دي، یعنې په زیاتره ساحو کې پیدا کیږي او د دوی چې دی 11,000 سپیشیز په اوس مهال کې په نړۍ کې موجود دي. زیاتره د دوی د دغه نباتاتو په ځنګلونو کې او یا په داسې ځایونو کې چې نور نباتات نشي کولی چې وده وکړي هلته وده کوي. Most ferns live in tropical forests and have leaves that vary 1 cm to 500 cm. There are many different types of ferns.
tree ferns, climbing ferns, aquatic ferns, and common herbaceous varieties. Tree ferns are those ferns that grow in tropical forests beneath the tree. Climbing ferns are those ferns that climb to the tree stem, and aquatic ferns are those ferns that are found in the water. And common herbaceous varieties, the ferns that have herbaceous stem are found in these Pteridophyta category. Ferns reproduce by the alteration of generations. They produce spore on the underside of the reproductive leaflet. They produce spore on the underside of the reproductive leaflets. They have a structure called sporangia which produces spore and then release these spores when they become mature. کله چې دوی دغه ګرده پوخوالي مرحلې ته ورسیږي وروسته دغه څخه د سپرانجیا په نامه باندې موږ تاسو ساختمان لرو کوم چې په دغه ساحه کې دا سپور جوړیږي کله چې دی جوړ سو د بلوغ مرحلې ته ورسېدی وروسته دغه څخه دغه سپور و هوا ته ریلیز کیږي و هوا ته ایله کیږي بیا وروسته د ګردیشندنې د آبیلینو یا د آبیلونو په واسطه باندې دغه سپور د یوه ځای څخه بل ځای ته انتقالیږي. The second group is the whisk ferns. دوهم ګروپ په دغه seedless vascular plants کې چې دی هغه ferns دی. These plants lay leaves. دغه plants چې کوم دي یا دغه نباتات چې کوم دي هغه پاڼې نه لري. Instead having small outgrowths called innations. دي د innations په نامه باندې یو کوچني جوړښتونه لري. مګر دغه innations ته موږ تاسو پاڼې نسو ویلی ځکه چې دوی یوازې یو واسکولر بنډل لري یوازې صرف هغه ویایل کم نس چې دی هغه په دې کې موجود دی نور هغه ضروري پرمننت ټیشوز چې دی هغه په دغه برخه کې نه دي موجود کوم چې باید په یو پاڼه کې موجود وای. It has underground stems from which the above ground part branches off. موږ تاسو په modified stems کې ډیر ډولونه د سټم ویل د هغو څخه یو د رایزویډز یا رایزومز په نامه باندې و چې د دغه تنه د مځمکې لاندې پیدا کېدل. دغه تنه چې کومه د هغه د ځمکې لاندې پیدا کېږي د دغه تنې څخه بیا وروسته د دغه ویسک فرنز یا دغه نباتات چې کوم دي د دې هغه د above ground part یا د ځمکې د سر پارت دی هغه د دغه رایزویډز په نامه باندې د ساختمان څخه دوی راوځي او د دغه سټم په واسطه دوی په ځمکه کې ټینګ نیول سوي دي یا دوی انکرډ سوي دي په دغه ځمکه کې. The third type of the seedless vascular plant is the spinophyte or horsetails. These are also spore producing vascular plants. The spinophytes are represented today by one genus, the horsetails or equestrium. یعنی د دوی یوازې یو جنس پاتې دی چې هغه د دغه representation کې هغه هم د horsetail په نامه باندې یادیږي. These are widely distributed, usually growing in damp areas along streams, marshes and other wetlands. موږ تاسو ویل چې seedless vascular plants زیاتره په هغه ځایونو کې پیدا کېږي چیرې چې لندبل موجود دي یعنې په ډنډونو په ولاړو اوبو او په دغسې ساحو کې چیرې چې اوبه موجودې وي یا ویټ لینډز وي په هغه ساحو کې دوی ډېرې پیدا کېږي. The plant is essentially stem. دوی چې دی په اول سر کې یو تنه وي but has a rhizome which puts out adventitious roots. مګر دوی د ځمکې لاندې د رایزوم په نامه باندې یو سټرکچر لري چې د دغه سټرکچر څخه بیا وروسته ریښه راوځي. The leaves are non-photosynthetic. دا کوم پاڼې چې تاسو وینئ په د هر نوټ کې چې تاسو دا پاڼې وینئ دا نن فوټوسینتیټیک دي یعنې دوی نشي کولی چې فوټوسینتیسیس عملیه سرته ورسوي یعنې د نبات لپاره خپله غذا برابره کړي. The fourth type is the lycophyte or club moss. The lycophytes are a small and inconspicuous group of plant today. دا lycophytes چې کوم دي هغه د کوچنیو او inconspicuous یعنې د زیاتره د پام نه راوړېدونکو نباتاتو څخه دي.
Magaram in the Carboniferous period. This is a period approximately millions of years ago. Some lycophytes or club moss were forest-forming trees. It means that nowadays or in these days they are small and inconspicuous, but billions and millions of years ago these were forest-forming trees more than 35 meters tall. یعنی دوی په میلیونونو کلونو اخواته دوی چې وه ځنګلونه جوړونکي درختې وې، خو اوس چې د دوی کوچني او د نظر نور اړونکي. Lycophytes are the oldest extant group of vascular plants. د ویایي نباتاتو هغه تر ټولو کم لرغونی ګروپ چې دی هغه دغه د لایکوفایټ ګروپ دی یا د کلب موس ګروپ دی. موږ تاسو ویله چې میلیونونه کلونه اخواته دوی چې وه هغه فارست فارمینګ ټریز وه. دوی چې وه هغه فارست فارمینګ ټریز یعنې هغسې درخت وي کوم چې ځنګلونه یې جوړ کړي وو، خو اوس دوی چې دی کوچني دی. Modern lycophytes are small herbaceous plants. They are usually evergreen and have been used as Christmas decorations. دوی چې دی ټول عمر یعنی په هر موسم کې هر وخت کې دوی زرغونه وي، شنه وي and have been used as Christmas decorations. او خارجان چې د خپل کرسمس دپاره کوم decorations یا په اصطلاح هغه د کور یا د کرسمس کوم نمایشي decoration چې کوي د هغه دپاره د دغه کلب موس څخه استفاده کوي. They are simple spore producing vascular plants. دوی چې دی هغه سپور پروډیوسینګ واسکولر پلانټس یعنې سپور تولیدوي، بیا وروسته د دغه سپور په واسطه باندې د دوی ریپروډکشن رامنځته کېږي. adapted primarily to moist environment. او دوی چې دی زیاتره د نمناکه محیط سره ډېر ځان عیاروي. په دغه سیډلس واسکولر پلانټس کې دوه شیان ډېر کامن دي. هغه چې دی یو دا چې دوی زیاتره په moist environment یا wet lands کې ډېر پیدا کېږي، په داسې ساحو کې چې هلته نمناک هغه ساحې نمناکې او یا هم لندبل ډېر وي. او بل دا چې دوی سپور ډسپرسینګ پلانټس دي، یعنې دوی خپل سپور چې دی هغه سپریډ کوي، خپل سپور ته انتشار ورکوي او بیا وروسته د هغه څخه د دوی ریپروډکشن رامنځته کېږي. This was the lesson of the first week. Next lesson we are going to study the seed vascular plants. This was our lesson for today. In the next video we are going to study the seed vascular plants. Until then, have a good time.